سلامونه او نیک هیلی می اومنی یو ګلی ویډیو ته سره خلاص بجې کله چې ټول بجوړه وروګاس دا دې وکړي چې زغم می واوري نو راغله یم د کندهار په ترمینل کې یم نو د څو شپو وروسته وس ان شاء الله اراده می ده زما کندهار ته نو و به ګورو چې په کوم شرکت کې نو درې شرکتونه مې انتخاب کړي دي میرویس نیکه احمدشا بابا او وردک بابا په دې کې ګورو چې په کوم یو کې ځو نو تاسو دا بلاګ راسره تعقیب کوئ او راسره ملګری یم دا زما ملګری ده ما دی به انشاءالله ځو تر کندهار سره هو نو دا کمپنۍ کې ګرځو موټر پیدا کوو احمدشا بابا ته به ورسو دغه د احمدشا بابا نمایندګي ده یوارې به ورسو زه دا استاد سره روان یم دی ماته موټر راښکاري او زه غواړم چې شوني سم اواده چوکي ولې چې په کوم خاطر چې اواده چوکي نیسم هغه هم ستاسو په خاطر نسې لاره و شان ووینئ نو که شاتې بیا نه رامعلومېږي هر نفر 20 کیلو لاس دوره 20 کیلو لا تونا ده غادي السلام عليكم سنجا جوالي بخير ده موتر كيمي تكت كري ده فدا رحمان بابا دي كيزم ده خير لام پر نوبات ولاړ د کندهار ته تیر وارې چې مې بل ماډل راواخیستې هغه مې پیدا نه کړې د دې وارې مې دا راواخیستې دا به وګورو چې څنګه ده دا سټور وګورئ دا صحیح دی څه صحیح شام به وخرو د وټل ډوډۍ کې مې اعتبار نه و خوندور ده
زمر استاد داشمت جان څنګه رحمان بابا د شرکت دې کور ودانې کوم ځای د مخته کولا د سټراکي خاطر دې زمر ویډیو کولا په لار دې چای زمو برابر نام د جنډې بازار د منځونو مو وکړو بس بیا حرکت کوو.